د سلام په وړاندې کولو سره پام وکړئ د نن ورځې تازه مهمو او لنډو خبرونو ته. لومړی خبر، طالبانو خوست کې د یوې کورنۍ د اوه غړو قاتلین ونیول. وسله والو طالبانو ویلي هغه دوه تنه یې نیولي چې وړ مورز یې په خوست کې د خپل ورور په ګډون د هغه د کورنۍ اوه غړي وژلي وو. د وسله والو طالبانو ویان ذبیح الله مجاهد پر خپل ټویټر پاڼه لیکلي چې دا دوه کسان یو یې روژه ګل نومېده او بل یې زوی و، د پکتیا په سید کرم ولسوالۍ کې ونیول شول. دوهم خبر، د مالی وزارت د درې تنو ماینانو په ګډون د دغه وزارت اتش پیته لوړ رتبه مامورین ممن الخروج او د فساد په تور لوی سندوالۍ ته معرفي شوي. مالی وزارت کې سرچینې وایي چې ژر به د ولسمشر د هدایت په اساس د نوموړو کسانو پر ځای نوي مامورین هم پر دندو وګمارل شي. دریم خبر، د کونړ ولایت چارواکو د پړانګ درې تختول شوي بچي د چاپیریال ساتنې ملي ادارې ته وسپارل. د دغه ادارې په لارښوونه به د دغه ځنګلي ژوي بچي د کابل ژوبان ته وسپارل شي. د کونړ په ګډون د هیواد په ډیری ولایتونو کې ځنګلي او وحشي ژوو غیر قانوني ښکار روان دی چې له همدې امله چاپیریال له سخت ګواښ سره مخ شوی. سلورم خبر، د جون په 22مه تورخم او چمن دروازې د افغان صادراتو پر مخ لاسیږي. په پاکستان کې د افغانستان سفیر عاطف مشل په خپل ټویټر پاڼه لیکلي چې د پاکستان حکومت ورسره منلی چې د جون په 22مه به د افغانستان د صادراتو پر مخ د تورخم چمن دروازې او همدارنګه غلام خان بندر هم خلاص شي. پنځم خبر، کورنیو چارو وزارت کې اصلاحات. روان کال 40 میلیونه لیتر تیل سپما شوي. د کورنیو چارو وزارت سرپرست محمد محسود اندرابی په خپل ټویټر پاڼه لیکلي چې په دې وزارت کې د اصلاحاتو پروسه په چټکۍ روانه ده او پام وړ لاسته راوړنې هم لري. اندرابی وایي د کورنیو چارو وزارت د موټرو لپاره د جی پي ایس سیستم په نصبولو سره مو وکولی شول د ملي پولیسو له موټرو څخه د ناسم استفادې مخه ونیسو. زموږ ویډیو تر همدې ځایه وه. که مو ویډیو خوښه شوې وي، ویډیو لایک او زموږ چینل سبسکرایب کړئ. له توجه څخه مو نړۍ مننه. تر بیا ښې چارې.